صحابه کرام ډیر ناشنا انسانانو او زه هم دا خلک د محمد رسول الله ملګرتیا ته اله برابر زکه خو الله سبحانه و تعالی د محمد رسول الله ملګری جوړ کړي یعنی زما او ستا کمزوري انسانان چې د محمد رسول الله په ملګرتیا کې وي والله که داسې حالت موږ ته را رسېدلی وی دی داسې تاریخ موږ رقم کړی وي یو صحابي د هغه په دې ګوته باندې د سرو زرو ګوتمه وه نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا ګوتمه ترې راویستله ووایې ورته او ورته ویې فرمیل آیا په تاسو کې څوک دا خوښوي چې د هغه په ګوته باندې د جهنم د اور سکروټه هغه لګېدلي دا څوک خوښوي صرف دومره خبره یې وکړه دا ګوتمې د دې صحابي نه واړتوله نبی کریم صلی الله علیه وسلم لاړې دا ملګري صحابه کرام دې صحابي ته وایي دا ګوتمه اچول سره زر دي په نارینهو حرام دي خو دا راواخله خپلې بیبي له یې ورکړه د زنانو دپاره خو حلال دي که نه یا یې خرڅ که بله فایده به ترې واخلي د دې صحابي دې خبرې ته وګوره په والله العظیم ته به حیران شي چې دوی به د محمد رسول الله په دې نورو خبرو باندې څومره عمل کوو دې حالت ته وګوره سره زر په ځمکه پراته دي د سرو زرو ګوتمه په ځمکه پرته ده د الله رسول د ده نه په دې وجه وارتوله چې دا په نارینهو حرام دي ما اچوه سره زر ملګرو ورته ویلې راواخله خپلې بیبي له به یې ورکړي په نور استعمال کې به یې راولي ته یې ما اچوه وایي لا والله زما دې د الله په ذات قسمي لا آخذه ابدا زه به هېڅکله دا سره راوانخلم ما ته د دې سرو زرو قیمت هېڅ نشته دا سره زما نه دي په کار وقد طرحه رسول الله صلی الله علیه وسلم زه به هغه سرو ته څنګه لاس کم چې ما نه د الله رسول اچولي څه ناشنا انسان پاتې لا دا چې د موږ نه سره وارتئ روپۍ رانه ګزار کړي موږ دې ته نه تیار چې د الله رسول موږ ته د هدایت کوم اسباب راښودلي هغه ومنو د الله رسول الله ته چې کومې خبرې راښودلي چې یاره مونځ په دې طریقه وکړئ دا طریقې ته نه تیار پاتې لا ده چې د موږ نه به د الله رسول سره ارتولی وي او موږ به ویلې چې زه دا نه اخلم هغه صحابي دومره ایماني کیفیت لرل وایي زه به هغه ګوتمه د سرو زرو څنګه راواخلم چې ما نه د الله رسول په خپلو لاسونو ارتولي هغه ګوتمې راوانه خسته